خانو زموږ سره وس چې کوم دی هغه موبایل دی اولنې ویکټر چې کوم دی په دې کې اول او فرست سیکنډ ترن نشته پوه شو غواسي ما به یې طریقه ورکړي چې ما ته آسان یې وکړي دلته نو زموږ سره په موبایل ډیوایسز کې چې کوم دی هغه تورېږم ډېر زیات ایزي دی او ته ایزي کېدو ته لاسه هغه ډېر اکسسیبل دی او دا اکسسیبلټي ته لاسه اوس هغه چې دی موسلي د هر یو امپلوي سره وي نو تاسو که سوچ وکړئ موبایل چې دی د هر یو امپلویر سره دی او امپلویر چې دی هغه وایي چې زما ښه باقاعده زه به خپل ارګنایزیشن ایمیل ته چې دی هغې ته به اکسس کوم نو مخکې به کمپنۍ داسې کار کوو چې سیکنډ موبایل به ورکو امپلویز لا چې دا موبایل استعمال کوي او بیا چې هغه ته پته ولاګي د چې یاره دا شی خو مطلب په دې خو دومره ډیر پیسې لګي ځکه چې یو آیفون تاله درکې هغه په 6700 ډالر باندې دی پوه شوې او هغه ته بیا نور یو شی او بل شی او نور شیز نه وته ورچین او ډیر شی شو د دې یو ریسک انالیسس خو هم وکړو هغه جدا نقصان نه خو دا د چې ریسک واغستو او نو هغه دی دی ارګنایزیشن چې دی نو دی یو کار انوینټډ کو هغه ته ویل کیږي بی وای او ډی برینګ یور اون ډیوایسز او موږ د سکیورټی کو برینګ یور اور ډیزاستر بی وای او ډی موږ په دې خیر بروس او بیباس وکړو موږ غوښتل سات په تھریټ کیو نو تھریټ ویکټر چې دی اپ موبایل کې سدي دا لینک ته لاندې ګینه میرا غسه threat vectors among sara chidi pa mobile ke among sara virus ke de shi trojans di malware di ransomware di alag kata sh di matlab na dar zino zama gayo so video gan wakh ki pa di website ban iste www.cyberpashto.com baaki ke de virus ban ma de bas kare de macro de pop ups di no macro ci io application si malai baaki ke dan mostly excel sho da gi kind of file chi aghi ki virus den install کیا ہوتا اس تیرا ولی کی موبائل کے موبائل کی خود سیکیورٹی تو منائی اج اس وقت باقی بان اٹیچمنٹ مان کلک کرنا موبائل جی ہائی جیک کی گیا اگے چ سنم نو مال ویئر کوڈ جا گا اس رے بیک کی اور رین سم ویئر اس رام کی مطلب دا چ موبائل ون انکرپٹڈ کیا تھا تو سو چ یار من اس پیسے رقم پا پا اچھی بکی دی موسٹلی کتا سو ویب سائٹ وزٹ کوئی پم موبائل کے پم خبر کی دا پا پا پر خکار کی پم خبر باندې رائی خیال کړی نو دغه په موبایل کې ډیر زیات راځي ځکه چې په کمپیوټر کې دی نه غي انټي وایرس دی غي سکیور کوي په موبایل کې انټي وایرس شته شته خو دومره لا فور پول نه دی نو دا غي د لاس مطلب دا چې موبایل ډیر زیات سکیور نه دی ډرایو بای ډاونلوډ چې دی کالج هم تاسو یوزي د لاس هغه یو فایل ډاونلوډ کی پوه شئ نو خو په آیفون فون خو سویپ لینگویج استعمال ای او اینڈروئیڈ کم استعمال ای اوپن سورس ته او چې کم یو ده نو هغه په دې ډرایو بای خبر غیده د کرائمینل چې کم دی دی سکریپټ راغی یا دی سی او دی قسم کوډ راغی مالویر غونډه کې چې هغه د ډرایو بای ډاونلوډ باندې کیږي مطلب تاسو ویب سایټ لرئ هغه ډایرک اوټومیټیکلی ډاونلوډ شي یا ایس کیو ایل انجیکشن شو هغه پی ایم کیږي په دې باندې بل ګروس سبا شو کو په دې کمپیوټر پای کې ایس کیو ایل انجیکشن چې د کلام ډیټا بیس یا ډیټا بیس کې وستا سو یوزر نیم پاسورډ ورکوي نو لپاسې چینو په یوزر نیم کې تاسو ویلي دي چې په دې کې به صرف لیٹرز یو نمبر به خو کیریکٹرز به کې نه یو ایس کیو ایل انجیکشن چې دی به کې دی د کیریکٹرز ورسې او د ډیټا بیس ته کوم پروسس چې دی دا یا فریز کوي یا د بریک کوي ان پیج ولنربلٹی چې کوم دی مطلب موبایل زمنګ موبایل چې دی ا قسمه قسم دی یو قسم موبایل چې دی ا نورمال موبایل هغه اپډیټ کیږي په مخبلی هغه ته ویل کیږي جیل بریک کله چې هم جیل بریک موبایل او شو هغه بیا ان پیج ولنربلٹی په دغه کې راشي ولی چې هغه د ډیرو اپډیټ او د سر هغه ډیسکنیکټ دی نو جیل بریک چې دی هغه ته ټول خراب سیستم خراب کار دی وره کله چې هغه وشو ستاسو موبایل چې دی 100% ان سیکیور شو باغې کې هر یو کس وتنه نوته شي لوکټي بس مطلب یو سو سکریپټ پیرا پرې دی یا یو سافټویر یا په ایمیل په تور باندې سم موبایل چې هغه ډایرک هاج کیږي ځکه چې هغه ان پیچ پیچز بګنه کې باغې موبایل کې سونه بریټي راوتی بروت فورس چې دی دا موسلی استعمالي کې د پاسورډ کریکینګ لپاره کله چې دا یو قسم سافټویر دی او باغې په ملیونو ملیونو باندې پاسورډ دی نو کله هغه هغه یوزر نیم او پاسورډ هغه انټیټی لجرا پری دی او کوم اټریبیوټس نه هغه اسکار وکړي چې هغه په سیکنډ ملی سیکنډز کې
thousands of passwords دی اپ چی کی نو وی ګوري د دې په مقابله بروت فورس کریکینګ پاسورډ په دې مقابله کې ډیفنس چې کوم دی هغه کله چې هم په ارګنایزیشن کې وس اکاونټ تاسو رخ کې اکټیو ډایریکټری سره لینک کړي نو هغه پاسورډ لاک اوټ پی انیبل کړي کدرې پیری څوک رونګ پاسورډ وي نو اکاونټ لاک اوټ شي په شوی نه دغه یو قسم په دې باندې بچ کیږي خو بروت فورس دې د عمر لا کامیابی هو بس د ټایم پورې کاری سم ټایم لیکای کال لیو کدوالی یو سیکنڈلی ہوگا دری سیکنڈلی اٹ ڈیپینڈ ڈینائل آف سروس چی کم دے ڈینائل آف سروس ہر ہاگا یو قسم یو اٹیک دے چی اگست تاسو کم وس فار ایگزامپل تاسو گوگل کروم استعمال ہوئے ہو پا گوگل کروم تاسو پدی سسٹم باندی اٹیک کچھ ہو آگا گوگل کروم چی دے آگا بیا لوڈنگ کے او کار نہ کئی یا دیسی او بل سروس دے کا آگا آوٹلوک شو آگا سکائب شو آگا کار نہ کئی ولی ستا موبائل بندو ما ٹریفک رازی چی ستا موبائل وی چی په یو ټایم په یو سیکنډ کې به 100 لغه چې دی د آی پی اډریس په اکسس لغه کولای شي د اکسس زما د موبایل ته یا د سیو قسم ترافیک چې دی او ای 100 په ځای باندې به تاسو ور پرې دی 1000 که خیال یو کړه مخ کې په دې حج کې یو وای مشي او ډیر شي اجیان بګي شهیدان شي او هغه دروازه چې و ډیره کچه وا او ډیر خلک په ویزه په 90 ونه دروازه چې و نه راځو شي او ډیر خلک یو بل جوبل کړه او شهیدان شي خو دې وبخي نو د قشان دي د ډی داسونه کې سیستم دی پوه شو چې دروازه کچه د سی ټول په ویزه چې و نه وځي جو هغه کمزې چې هغه خراب کی کم سرویس شي هغه بیا ان اویلیبل شي ډی داس بای دی او دا وسی چې مخ ته ګورم داسته ڈی داس نه ما چې کوم خبرو کړه داسته ډینام اپ سرویس دا اوس دا ڈی داس چې کوم دی دا هر یو کمپیوټر چې هغه سکیور مطلب درې هغه ان سکیور یا انټی وایرس پکې نه یا پیجز پکې نه یا باقي کې اوټ ډیټډ انټی وایرس یا د سی اوټ ډیټډ سافټ ویئر پکې هغه نه هغه خبره قاعده دا سایبر کرایمینل چې دی ځان دې سکارو کې دیوته ورمز وته ولېږي ورمز چې دی کنه ورمز اس کار کې چې اتوماتیکلی ریپلیټ کیږي ریپلیکیټ کیږي پورتو غوډه سو یاره ولکه یو نه دوا دوا نه درې سي په مخه باندې رواني آی تھنک یو ګاټ ات نو دا ڈی داس چې دی هغه په ډیسټریبیوټ ډینایل اٹیک چې دی هغه بیا سا په دې سیستم باندې وکی دا هم خیر په موبایل کې لګي او ری اوس موبایل فار ایگزامپل دا بوس وی یار په موبایل کې څوک دا شی سکی ولی موبایل چې دا غت سی ای او سره په لاس کې دا غ کې دی شي دا غ وز یو ځای کې دی دا غ سره کمپیوټر نو او غ وس ټلیفون کول غواړي یو امپورټنت ډیل کې هغه لګیا دی یا دې یو کار چې دا غ نه پغې نه کیږي دا غ ته اجازه نه او هغه له موبایل په کار دی وس ته دا ډی دا ست په موبایل باندې را پرې خو د سیستم باندې دی به انیبل شي انیبل unable to call gana unable bashi call ban shi kawale ada da kam time chide aga ba waste ki pa instant message pa through ki da link ko nam raji aga chi di mostly whatsapp show ya viber show ya you name it instant message wa da kam wai gana da tol internet pa through ma ki text message chi kam de da ho jo text normal text message sms wa da manga wai chat room chi di aga mostly kala ka so do skype show ya this no chat room show نو پدې کې بیا زموږ سره آی پی ډی راځي او کمپیوټر ډی راځي دا ټول یو شان دي سیستم دی دا موږ هم ډیره لپاره ټو فیکٹر ائیډنټیفیکیشن چې دی هغه سیمول په کاري خو دا فریټ ویکٹر چې دی دیو ته خبره کوي د ګوري چې آیا دا په کم ځای کې threat vector وګوري چې په دې موبایل کې سنمونه vulnerability دا weakness دی یا په دې کې سدي سی weak vulnerability چې هغه مونږه دا غي مونږه جړ وباسو او مونږه معلوم کو او دې کمپیوټر یا دې آیپیډ ته یا دې سیل فون ته مونږه اکسس وکړو نو پاره کې بل دي سم کې دی شي چې ارګنایزیشن چې دی هغه سره خبره قاعده ټو فیکٹر ائیډنټیفیکیشن چې کمپیوټر د اکسس کین نو کستا موبایل کمپرمایز شي او هغه ون ټایم پاسورډ چې سم موبایل ته راغی نو هغه لیک کې دی شي او دا threat vectors سی مطلب دا سائبر کرائمینل جی دی دا خبره قاعده ډیر ګوري او ته دی په ترو باندې په دې موبایل باندې اٹیک کوي